بسم الله الرحمن الرحیم. راځو اکسل ته. په اکسل کې بنن مونږ کو ګوټو په ګوټو باندې څه کېږي، زه ورته ویم چې سی نمبر کالم او شپږم نمبر رو ته لاړ شه. اوکې ګورئ سی کالم اووم نمبر رو ته ډایرکټ راغله اټومیټیک. ټیک شو چې کوم ورته تاسو ښایي دا به ډایرکټ هغه ځای ته ګوټو ځي. زه ورته وایم چې بی کالم یا مثال ډي کالم او سلمې رو ته لاړ شه. اوکې دا ګوره ډي کالم او سلمې رو ته راغله. په دې باندې پوه شولې. دا اوس زموږ سره په ګوټي کې په ګوټي کې نور څه دي، سپیشل کامنټس. کامنټس څه ته وایي؟ اوس فار ایگزامپل په دې لیکل دا لیکل دي زما سره، زه ته چې په دې کې کامنټس کوم ځای کې شوي دي هغه موږ ته شو کوي. سپیشل کامنټس. اوکې ګوره 1 2 3 4 مطلب چې څلور ځای څه دي زموږ سره کامنټس لیکل شوي دي. همدا شان بیا راځو ورته وایو چې ګو ټو سپیشل کانټینټس. کانټینټس کې څه دي؟ زه ته چې په کانټینټس کې ماته نمبر شو کا. په کانټینټس کې ماته نمبر شو کا. کم دی نمبر؟ اوکې ګوره 1 2 3 سلیکټ. همدا شان بیا راځم تپوس ته کوم چې ګو ټو سپیشل په کانټینټس کې ماته ټیکس شو کا. ټیکس اوس ته ټیکس تپوس کوه. اوکې ودا ټیکس دی. همدا شان بیا راځو ورته وایو چې ګو ټو سپیشل بیا ورته وایو چې په کانټینټس کې ماته څه شو کا؟ لاجیکل ماته شو کا. اوکې دا ټرو فایل چې کوم دی دا زموږ سره لاجیکل دی. همدا شان بیا راځو سپیشل ګو ټو سپیشل همدا شان ورته وایو چې په کانټینټس کې موږ ته شو کا ایرر. اوکې سوري چې ته کانټینټس کې موږ ایرر نه دی کړی نو راوای نه خیستو، زه دې زما خاص کار نشته دی. صحیح ده. همدا شان بیا راځو ورته وایو چې په فارموله کې ماته نمبر شو کا. فارموله کې نمبر. اوکې دا خو نه دی شوی. ښه ګورئ اوس فار ایگزامپل کې ما څه ویلیو ولیکله ایکول سم بریکټ شروع بریکټ بند انټر. اوس راځو ورته وایو چې ایډیټ ګو ټو سپیشل په کانټینټس خو شو. په فارموله کې څه چل وکړه؟ په فارموله کې ماته نمبر شو کا. فارموله کې نمبر. اوکې ګوره دا دې سره مطلب چې دا دی. اور یو بل هم کوو چې لکه تاسو پې ښه پوه شئ. دا ټول جمع کوو. اوس ته راځم تپوس ته کومه چې په کانټینټس کې سپیشل په فارموله کې ماته نمبر شو کا. اوکې ګوره دواړه سلیکټ چې دا دواړه نمبر دي. همدا شان بیا راځو بل تپوس ته کوو چې ګو ټو سپیشل په سپیشل کې په فارموله کې ماته ټیکس شو کا. ټیکس فارموله ټیکس دا دی علي. ګوره دا د یوې فارمولې په نتیجه کې راغلی. ګوره مخکې موږ د ایکول لګولی نو دا ځکه دلته موږ شو چې په فارموله کې دا علي جان. ټیک شو دې ته وایي فارموله ټیکس. همدا شان بیا راځو ګو ټو سپیشل کې ورته وایو چې په فارموله کې ماته لاجیکل شو کا. لاجیکل. اوکې وایي دا ټرو فال چې کوم دي زموږ سره لاجیکل دي. هلته مخکې هم ټرو فالز راخیستي په کانټینټس کې او په دې کې هم راواخیستل، خو هغه هم داسې ساده لیکل شوي. ګورئ دلته څه فارموله نه ده استعمال شوې. خو که دا تاسو وګورئ دې کې ورته موږ ویلي چې ایکول 5 لیس دین 6 وایي دا ټیک دی ټرو. فارموله کې استعمال شوي دي که نو دې ته ځکه وایي چې فارموله لاجیکل. همدا شان بیا راځو په ګوټي کې ورته وایو چې سپیشل په فارموله کې ماته ایرر شو که. ایرر په کم کې دی. اوکې دا ایرر دی. وګوره ځکه ایرر دی وایي چې F18 ماینس I10 دا دواړه جمع شوي دي او غلط نو ځکه دا راغلی دی. ګوره په دې ډبل کلیک کوو چې څه جمع شوي چې دا ایرر راغلی 9 او علي جمع شوی دی نو ځکه ایرر راغلی دی. نو ټیکس او نمبر چېرته دواړه اکسپټ کېږي. ټیک شو نمبر د نمبر سره به جمع کړو نو هله به بیا جواب صحیح راځي. دا اوس موږ ټیکس او نمبر دواړه دغه کړي دي دا ځکه جواب موږ له نه کوي دا غلط دی. همدا شان بیا راځو په سپیشل کې ورته وایو چې ماته بلینک ځایونه شو کا. په دې ټول دا کوم شیټ چې ما نیولی لیکل چې مې کړي په دې کې بلینک ځای ماته وښیي. اوکې دا ځایونه پکې بلینک دي. ټیک شو ګوټ کې ډېر زیات کار دی. په کوم چا همکاري هغه به ونه وکړو. صحیح ده. او دا نور به بیا رو ډیفرنس او کالم ډیفرنس په دې باندې څه کېږي؟ رو ډیفرنس اینڈ کالم ډیفرنس بس دا ټیک دی. دلته ما لیکو جان علي
علي خو مخکې نه و ضیا خان ولی www ښه زه دا دلته ولاړ یم راځم په ایډیټ کې ورته وایم چې ګو ټو سپیشل زه ته یم چې رو ډیفرنس ما ته شو کوه اوکې په رو کې کم ډیفرنس دی سوري یو منټ سلیکشن مست ښه ایډیټ ګو ټو سپیشل په سپیشل کې ورته وایو چې ما ته څه وکړه رو ډیفرنس ما ته شو کړه اوکې په روګانو کې چې کوم ډیفرنس شوي دی هغه دا دی ګوره خان دی په دې رو کې چې کم شوی دی په دې کې ډبلیو دی په دې کې زیا دی په دې کې آر دی په دې کې ټي دی په دې کې ای دی دا ګوره رو ډیفرنس یې موږ ته شو کړو دا شان بیا راځو ورته وایو چې ګو ټو سپیشل کالم ډیفرنس ما ته شو کړه موږ بیا سلیکټ وانخیستو ښه ایډیټ ګو ټو سپیشل په سپیشل کې ورته وایو چې کالم ډیفرنس شو کړه اوکې کالم ډیفرنس دا دی ګوره چې دا په دې کالم کې دا مختلف دي خان علي ټول یې موږ ته شو کړل په دې باندې پوه شولې دا زموږ سره